لارك رواني مستفيتا نورسان كيو هل تبرمون الروج أو تصح كاركو لكن ده لارك مول تصور سقسيه وكم وبيحتاج قصة داوي شدي خل ده بختنا بهذا الشيء ده كده حرس سنج شروشو نو فيكم دي حرس شروكي قريش تبو أو قريش تبقى قصة وكي كده حرس سنج شروشو قريش السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله بس قريش ابتدى خل لطفك ودي خل ده قصة وكا كده حرس ودي قمر سنج شروشو إيه أعوذ بالله مش عادي مش بالعربي أول خزير مشكوري ما استأست منك أما كم أخطأكو په شروع کې خو دا یو نظر تاثیر راوړ چې یو اسلامیک سنټر به جوړیږي بالکل خلک ټلیفون کوي او هغه کم روزمره چې د دوی په ژوند کې شرعي پښتنې اسلامي پښتنې هغه به بیا هغه اسلامیک سنټر جواب کوي نو په شروع کې بیا موږ دې دپاره چې داسې یو ځای چې لږ ارامه کینو کامې ته په سفر لاړو بالکل نو هلته هغه شیریخ ساحل ورور خو نشته دا ولا ساحل ورور هم موږ سره په دې سفر کې وو نو د دې د قمر بنسټ دغه شروع د کامې د شیریخ په اساس نوم نوم نو کنه او فقط د اسلامیک سنټر نوم اسلامیک سنټر او د قمر نوم نو بیا د دې پایسر په مخ کې بیا دا غوښو شو چې تاسو دغه نظر چې ده ورکو مونږ تایید کو او بیا مې یو امکین سیم کارت واغوستلو په شروع کې بیا ته په شاپکوټ باندې فکر کړو فکر چې یو نمبر ته او بیا خلکو ټلیفون هغه ته کول او د خپل روزمره ژوند کې څه مشکلات پیدا کېدل دا غي د پاره به جوابونه استاد ورکول بیا هغه نه بعد دویم ستپ د تلویزیونو بعضې سلسله مشکلات پیدا شو بیا هغه تلویزیون ونه شو درېیم ستپ چې وو هغه چارټي برخه وه چې بیا قمر راغی او الحمدلله نن په ټول افغانستان کې په اروپا کې په ډېرو ځایونو کې خلکو ته خدمت کوي په مختلفو بخشونو کې بخشونه به تاسو سره معلومات کړي دي نسبت له مار نه بالکل دا کوم کال کې تقریبا ته باندې خبرې کړې وې زما چې څومره خیال دی دغه 2014 کوم نو فکر کوم چې اتلس ولس کوم باس کړو بیا اتلس کوم شروع کړو شروع د سنټر غالبا چې اتلس شروع د قمر انسټیټیوټ بالکل نو اوس خو الحمدلله په ټول دنیا کې په افغانستان کې ډېر مشهور دی مشهورتیا یې په دې ده چې خلکو ته خدمات وړاندې کوي او د غریبو لاسنیوی کوي هم په تعلیمي بخش کې او هم په چارټي بخش کې نو شروع د دغې ځینه وه د هومره معلومات ما سره وو چې تاسو سره مشریکو الحمدلله موږ پرې فخر کوو زکه د دې د شروع نه د دې مثلا زه فقط یو درې درس سره راستای شم کنه هر څه به یو کار چې فکر وکړي شاته وګوري چې کوم درسونه پکې شي پاتې دي چې هغه سره راوخلي یو درس دا و چې تیر خلته موږ د نظر وړاندې کړه هغه یې رد کړه وې دا مکه وای کنه شروع کې درس شروع کې مکه وای اسلامي کونسل ضرورت نشته دی تیار ام کین د کار کوي صلات تل چلی مفتی لري جمعیت اسلام د سکم اروان پروگرام لري نو ضرورت بنی وي خو لیکن ما په کې ضرورت کتو ضرورت چیرته وو چې دغه الحاد مربوط پختن نه جواب دی یعنی زیات طرف فکر پختن جواب دی چې الحمدلله تقریبا سلوي غزر نه زیات پختن جواب شي وي دي یو دا خبره وو دویم من سره هیڅ دوله امکانات نه یعنی کوم وو چې د دې ډیر امکانات نه نو یعنی دا کال سنټر زمون په کور کې یو تاخ کې شروع شوه به شه دا دویم درس دی په اړه رجاله به خزمانه پاتل کې دریم درس دا و چې من په ډیر څه نه پویدلو دا نو چې من په هر څه پویدلو او د هر پختنې جواب من سره نه ادا نو دا ټول چې وو په سوشيال باندې دا دغه درسونه دغه مشکلات حل شول اول نیک دوستان نیک مشورې ورکولې بسم الله ورشه مشکل نه ده الله به خیر کی وزو جوړه وې خبر نه کړم دا ډیر مهم بخش دی چې ته هغه کوم تاوان دی یا کوم خطر ده هغه ته حساب کی او هغه نه باید بسم الله کی دا ډیر مشورې او دا ډیر فکرونه او دا ډیر انتظار او دا ډیر معلومات هم څه ګټه نه وروړي دویم درس چې سره دا دویم خبره سره جواب کوم د امکانات وو ځکه په نظر اولین شی نظریه د خو خل د خواته د امکانات په خپل راځي نو چې نه چی امکانات باندې یو شی غواړي شروع کی یعنی شاته کې کوم شروع کا الله سبحانه وتعالى برکت کوي چې خدا ډیر مهم دی چې البته اخلاص وي پاک کار روان وي تاسو بل تاسو مسئولیت هم درکې او که بیا ورسته
دا لازم نه ته په هر څه باندې پوه شي ټولې پوښتنې سبا جواب شي قرار قرار مرور زمان سره معلومات ځان ته پیدا کوه هغه کوم ورته چې کار کوي کوم بحث کوي تاریخي وکوه نو د ګل پاسن ته خو راغلی وی کنه او مونږ امر یې نه یو سټارټ واغوستلو تاسې د ټلیفون یادونه وکړه یعنی مونږ په کور کې شروع وکړه دفتر مونږ نه لرو دفتر مونږ نه لرو تاسې قرباني ته بیا هم سلام چې د خپل کور نه استفاده وکړه خپل هغه شخصي امکاناتونه تر څو پورې نن قمر په دغه سټیج کې دی نو مخکینی خبره زه ستا تاییدوم په شروع کې چې کله به مونږ په دې غږېدلو حتی په دفتر او په مجالسو کې به داسې خلکو خندل چې څنګه امکان لري نو دا پلانونه چې موږ وړاندې کول دغه پلانونه چې موږ وړاندې کول او دغه لاسته راوړنه چې موږ بیا سنجولې چې داسې لاسته راوړنې به موږ ولرو خلکو به نه وه داسې یو مسخره میزه فکر کوو چې دا خو ناممکنه خبره ده نو هر څه الله په اختیار کې دي په دې موږ تاسې یقین لرو انشاءالله نن قمر خو په ټول افغانستان کې په ټوله اروپا کې خپل ځای لري زمزې کې چې واقع کېږي اول قمر ځان رسوي ښه بېلګه یې دا د ګیان زلزله ده په پکتیا کې یعنې یو قسمه یادېږي استاد شان خرما ته وویل چې موږ سره زر افغانۍ په کار دي چې هغه هم وکولی شي دغه چای ډوډۍ چای اقلا دفتر کې ولرو که نه نو ویل استاد بودیجه نشته دی امکانات نه وو نن الحمدلله پرون مې راپور کتو تنا په انجینری بخش کې انجینری انساګانې مساجد کلینیک په دې کال کې موږ $1,000,000 مصرفو تنا په دې یو بخش کې نور بخشونه خپلې ده که نه نو توکل په الله موکو او مخکې لاړو ډېر ځوانان په دې فکر کوي چې یو نوې نظریه شروع کولې سخته دي بدون شک سخته دي لیکن هر څه دا چې هر څه اسانه خرچه به شروع کړو که نه موږ ځو کېنه انشاءالله سیده ځو نو دې کې واقعا یو بل بخش چې ما ته ډېر جالب تمامېږي چې ته باید مشکل وګورې چې یو نظریه ته پې کار کوې ته ډېر په دې فکر مه کوه دا کار نظریه څنګه زه وکړم دا شی زما نظریه کوم مشکل حلوي چې یو دفه هغه مشکل د انتخاب وي دغه مشکل واقعا دی جامعه کې یو زه یې حلوم نو بیا بسم الله مخکې لاړ شم او دا هم نه دی چې انډیوه هر څه نظریه ته شپې 2 بجې پیدا کېږي او ته پاسېږي او سبا تا پروګرام مخکې وړې نه مشوره وکړه کوم کسان چې پوهېږي دا ټول حسابونه وکوه چې دا نظریات څنګه تطبیق کړم ټول معلومات ټول کوه غنه بعد او بله جالبه خبره پکې ده چې کله موږ د دې په هڅه کې چې یو ښه نمبر پیدا کړو بل شو موږ په ټلیګرام کې کار کولو نو ما ورته ولا ورور دې په تمه چې موږ په نمبر پسې وګرځو نو روس صاحب جالبه دا و چې وخت نمبر ما غسل شو او فال شو مو غرمه راغی بیتل چې ما خو نمبر واغوست ورس فال شو نمبر وسم شته ډیر عادي نمبر دی عادي نمبر نو په دې کې ټول لاسته راوړنه کې هغه د بری شرط چې دی وایي تصمیم نو تصمیم ګیری کې د نوروز صاحب ډېر زیات سهم و او لله الحمد اوس تاسې ګورئ چې کم څومره لاسته راوړنې لري په هره برخه کې ګډنیشن چریټي ایجوکیشن په هرې برخه کې نو په هر قدم کې ستاسې هغه چټکواله او په هر قدم په هر سټپ کې ستاسې هغه اخلاص ډېر مهم و او ان شاء الله نن موږ به تاسو نتیجه ګورو الله دې بخي دلته یو مهم بخش چې خلک یې باید متوجه شي تام تامس کالایل هغه په خپل کتاب لیکلي کې چې هیرون ورشپ هغه وی یو شخص چې کمترین امکاناتونه هغه چې یو بهترین شخص وو کېدلی شي یو سټانډرډ څوک یې خودلی شي چې یو کس د ناچیز امکاناتونه او غټترین لاسرونه ولري دا یو بهترین سټانډرډ دی د یو انسان د پاره دی چا د پاره چې کی دی او دغه سټانډرډ و هیڅوک نشي ماتولای کوم سټانډرډ چې محمد صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې خره یعنی کمترین امکاناتونه ناچیز امکاناتونه او بهترین نتیجه چې محمد صلی الله علیه وسلم واحد انسان دی دا تامس کلال وای واحد انسان دی یو غیر مسلم دی دا خبره کوي چې هم په مذهبي بخش کې او هم په سیکولر بخش کې دا کامیاب وو یعنی د انسانیت په تعریف کې عیسی علیه السلام مذهبي بخش کامیاب وو سیکولر کې نو یعنی نور علمونو کې نور مسایلو کې اسلام نه فقط خلقو ته مذهبي پیغام ورساو بلکې سیاسي نظام جوړ کړو اقتصادي نظام جوړ کړو ټول په درې شکلو کې یعنی همچنان سیکولری یعنی د خود حق ورکو چې د تطوع مچې د خود تعلیم لپاره د ساينس او فزیکس ام لیسن په هغه بخش کې دوی په دې ناچیز وخت کې کار کړل دي اصل کې په تاریخ کې
کتا سو ګوري چې کله سلم تعالی روان دي اخو یې سل کاله تا پرون ورځ ویل کړه پرون ورځ کار شو معنا سل کاله ده لیکن دوی روم نه دا پرژن امپایر هم په خپل وخت کې چپکل په داخل سل کلو کې یعنی حدث مثل ده چې من کله خه نظریه لرو او امکانات نه لرو ته دا صبر مه کوه چې تا سره مک بوک پرو مکس راغې یا مثلا آیفون پرو مکس راغې یا مک بون ایر سره راغې مبن مک بوک آی څه شه ده ام 1 سره راغې هغه نه بعد ته دا ویډیو ایډیټ کی هغه نه بعد ته دا قران اول ولې هغه نه بعد ته دا کتاب ولې کی یا مثلا کا ترکیه کی اندیواله خزه بچی د سره دی ها هنیمون کې د ګرځي یا د نورستان خاصه سفرو ګرځي بیا غنه مرتبه باندې فکر کې عمل وکې نه په مغه لحظه کې چې هر امکانات لري هغه په کار واچو او چې تاغه امکانات یې په کار واچول الله سبحانه وتعالى دومره غنی ذات دی چې ته به پوهیږي نه چې د کوم ځینې ته دا امکانات برابرې خلک ورته لګي څو تاسو سره همکاري وکړي او مخکې لاړ شي نو دا یو مهم درس دی او د ایجوکیشن بخش کې موږ لومړی کانفرنس چې جوړ کو یا ورکشاپ هغه په الفلا پوهنتون کې جوړ کو موږ غومره اکسپیکټیشن نه لرو چې کله موږ خلک خبر کړ دومره خلک راغلي وو چې هغه ځای چې موږ جوړ کړو دا غنه زیات بیا هم نور اکسپټ نه کړ بالکل او جالب دا و چې هغه هم موږ په شخصي امکاناتو په هغه وخت کې چې موسم د ګرمۍ او ملمانه ډیرو امکانات ټول شخصي وو ټول ملګرو ټول شخصي امکاناتو د هغه نه هم موږ یو درس واغوستو چې بیا د هغې سلسله داسې تعقیبه شوه چې په کابل کې ډېر ورکشاپونه جوړ شو او ډېر خلک داسې د هغې ورکشاپونو نه درسونه مې یاد کړه خلک سره کنوینس هم شو چې هم د قمر پروژې نورې وګوري قمر سره کومک وکړي نو د ایجوکیشن باره کې زموږ لومړی ورکشاپ شو په الفلا پوهنتون کې وو چې ډېر مفید وو ماشاءالله ډېر مفید وو بالکل ډېر علما هم ورته راغلي استاذ صاحب ته راځي انا غادي نجيب من مزيت ما مانو ترى غلي وزكاد الحد موضوع سيد فقهي محدث بيه لكن الهاد او سيكولاريزم او نور كم نظريات دي الهياتي يا متقابل مذهبي دا يوجد بخش ده لكن جنش كولي كيك بوكس ولا لا شي تيكواندو سر لوب او كيز كاغ جدا بخش ندي يا دكتور انجينير كي دنش كي انجينير دكتور نش كي دلي في الدين كي هم چنان يو كس په هر څه کې پويده نشي تقریبا ناممکن ده وته خصوصا وخت یو وخت وو چې یو سړی به جیولوجي سپیشلیست وو اوس دا خبره نشته ته به یو تیګي سپیشلیست یې یعنی سپیشلایزیشن ډېر کته شوی دی ځکه علم زیات شوی دی نو الحمدلله ډېر ښه پروګرام وو د شخصي امکاناتو ویل قریش صاحب زه دا خبره دي د پارکوم چې د ځوانان د کې زده کړي کنه خلک یې زده کړي اولین لس زره ډالر ما خپل له جیب نه واچول چې د قمر چې کوم ضرورتونه دي هغه موږ راوکړو هغه میډیا وه کغه درون دی هغه اوس پوره درون پیسو یاد اوري په دې خاطرونه کوم وایي چې نه نه ته خلک پوه شي یعنی مقصد څه دی دنه مخکې ته چې به چا توقع کوي چې ستا نظر ته سپورت کوي یا تا سره ودرېږي څه چې سیم کانال لري هغه په کار اچي یعنی هغه په کار اچي او د دې ورکشاپ یو لاس روانه بلغ مونه ورو صاحب چې کال 2013 نه دی خواته بیا دلته ډېر نور چریټي فاونډیشن زمو هغه هم ستاسو لپاره تعقیب کا چې هغه هم دغه یو برنامه لري بالکل کوشش کوي لکه الماسا ډېر نور اورګان دي نمونه ماته نه راځي هغه هم دغه کوشش کوي چې دوستاس یو قدم پکارو د مخکې تاسو یو له قدم غستل پکاري په اوله کې ان شاء الله بیا وروسته الله پاک مهربانه دی دا خیر په کار کې خو الله پاک مؤمنانو سره مسلمانانو سره مرسته کوي نو دې هغه الفلا پوهنتون د ورکشاپ نه اوس تاسو ګورئ ډېر ځوانان دي چې دغه دلته ښه څه مچي دي کنه او ښه څه منطقي ده د همدې منطقي ښه څه مچي دي ښه څوګم چې ګورئ زموږ سره کې دي ښه څه مچي دی په بکسې پراتي دي کنه زه خلک ګورم غاټ زه بل لري لیکن هیڅ کوم چوشل دي شګي وخت دي یا چرګان وخت دي په وګرځي اقتصادي انکم ته پیدا شي او دا ټولنې چې کې مې د ځوانانو چې مطلب په ډیرو نمونه دي دا دا ورکشاپونو د نتیجه ده خلک په دې پوه شي یعنی مطلب تنه دا یو بخش نه ده چې نقد پیسې خارج نه یا دلته چند را واخلو یو غریب ته ورکړه ایجوکیشن باره کې باید خلک فوکس وکړي د یتیمانو د ایجوکیشن باره کې تر څو پورې به خپل حقوق ودرېږي چې د سوال نه خلاص شي آینده کې نو په ټولو بخشونو کې ماشاءالله اوس قمر ډېر بالا سره دی د دې ټولو کامیابو تر شا زما په نظر باندې
تاسو ته ډیر زیات ده ټول دې چې تکلیف زحمت کې وي سره ان شاء الله چې کوشش مختلف مسائل باندې بنیادی تلاشش درس څنګه وشو هغه به مختلف درسونه وزګر ډیر مهم ده دا ډیر زیات مهم ده زه ول دا خبره کوم انسان به همیشه وګوري چې کوم زینره غلې ما هغه زینه درس واخلي فلحال په کوم ځای کې امدا مطالعه کی او هنده د لپاره پلان جوړ کی که ته نه پوهې کوم ځای راغلی یا نه پوهېږي چېرته روانې دا ډېره مهمه مسله ده جزاک الله خیر اوس ډېره مننه تاسو ته اوس موږ قمر کې څومره سټاف لرو چې اداري بخش کې ما ته معلومات نشته قمر خو اوس ډېر څانګې لري او نمایندګان یو غدي خو لیکن منګ یو کارمن چې په هالند کې لرو یو په جرمني کې لرو هغوی هلته کار کوي یو په انګلستان کې لرو ځکه قمر په دې ملکونو کې ثبت دی او فکر کوم چې مستقیم چې کارمندان دي یعنی قمر لاندې داری کانټراکټ لري هغه تقریبا دیش کې فان دي او بیا خو پارټنرز هم دي بیا غ ډیر پروژې ده بخښنه کړي دي سر وصل ها سبسډي سره وصل او سبسډي سره بیا تقریبا وصل بیخ دي او که زما دا نورې پروژې چې قمر نه باد بیا شروع شوي دي تاسو راځئ کوم فکر کوم چې افغانستان کې مونږ ټول یو سره شل کارمندان لرو نو الحمدلله تاسو وګورئ چې درې کسو نظر او چې هغه کې مین کرکټر ستاسو الحمدلله اوس یو سره شل کسان سبا دا به ضرور تر رسیدي او تاسو له لاجې ده او که داسې هغې وګورو نو هره میاشت یعنی چې موږ هغه کوم امکانات خلکو ته ورکړو فکر کوم چې هره میاشت کم سه کم نه یو یا د کال بویم کال یو مهم کسان زموږ د پروګرامونو نه مستفید کېږي جزاک الله خیر ډېره مننه